السلام علیکم. وعلیکم السلام. ډیره څه کې ته مینه نه سټډی کوم سټډیو خو نه ماستانه گئی نه ماستانه کې خو ما سوتانه بجلی نه ډیره راځه کرکټ ټیم دی راځه کرکټ ټیم نه ماځي غره درځي کرکټ له راځه گیم نه راځه نو ستا خبر اوس سایه ته خو ته په سر باندې امتحان نه روان دی سټډی دا مسله اوس هم نه دل شو په دې خو په اخبار کې بیان هم راغلی دی نه کنه یار وسو نور هم سی واشه نو یار بس زب سی ورزم په دې وابډا واره بس صحیح السلام علیکم سر جی وعلیکم السلام ولې نا وخت را لګا کار مونږ نا وخت شو ها مارا موسم څنګه کوي اسمان شین دی ګوریاس دا سر جی دې کله ګوریاس دی ګوریاس تا بیا خو ګور شو درو نور را پټل پیډری باندې کښه باندې ورشا ورشا څنګه ور پیښه کړای چې باندې نو السلام علیکم llegando a 6-0 se le me la vida. Solo lo que sé. Sergi Bari, ¿o casa la haga de esta o se me la vida? Solo era hoy, nego. ¿Azabe? Aslamu alaykum. Wa alaykum salam. ¿Quién es? ¿Sangara de Juan? De Vizlei Bari. Vizlei Bari que... ¿Sangara de Juan? Sí, más que Vizlei va a ser la carrera que usaré. Venga, vale, vas a la mía, es que yo te Vizlei no estará hoy. Jaja. تره بجلی بارا کې راغله تاسو کوم دی ورا چوي پتا تاسو کوم سي بیرو نشاټ دي پتا تاسو کوم سي بقایا جات دي زه چې حکومت دلته کې نه ونه مونږ دې بارا کې نه ورې زه نه کوم طرف حکومت له پیسې ورکم زموږ خپل امریکا پټه نشته چې زه ورخاص کوم چې تاسو پیسې دې ورکم زه دې تناس دې بارا ما تاسو کوم سي بقایا جات تاسو بیرو تاسو نه داخله وو تاسو دا مزل راځه دی وایي تاسو بجلی نشته جی بیرو نه مونږ خدای شي یو تاسو بلونه داخله وای خو لږ ډیر څه خلک دی چې هغه بلونه نه داخله دا غیر وایي نه بجلی نشته که تاسو په دشتې بجلی گزاره کولې شې ټیک دا کنه زه دې بارا کې بیا را نه شم دا گزاره کولې دا سه بارا بجلی ډیر وخت نه بند را بجلی و پیدو نه تا در بجلی څه تکلیف شته تا ته خو په ګرمه کې ایسې لګې دلې لري په یوه نه کې دې ټر لګې دلې دا ور یوټو نه ته بارا شې کې دې تا ته څه تکلیف درې دې نه دا بجلی نه سے بس کسان مسان نہ جو بار بار بیان ہم راغلے دے بجلی و پیدو نہ سین سے مسئلہ رت جوڑے نا نا نی مشران نری کہ بس مسئلہ کی بر بسی رہو ادا نو مکمل ویشن کولی دے اس نو زوانہ رت اس دو مر بجلی اور پر دے کہ بدی موبائل کو سچارے جی بدی موبائل کو مصروف ادا کہ اس تام نری جوڑا ہاں اس ورش بجلی تو گھنٹہ دو دو بار ور پیدا کچھ گرا اٹھے تے 60 اور 70 نماز کی جوڑا ہاں ورشا السلام علیکم وعلیکم السلام خبر صحیح ہے لکه کومډه به یو کس نیو پکې کې یا په قاعده باندې یو کس نیو پسی او تاسو ټول دې به سپیډ لی باندې کړی لکه دا کم دي حساب دی نو دا خو دې د ګنر پښتو یو متل دی دا باندې نه ویل دی او چې سره د سو ازي چې بجلی کسان بجلی نه داخله نو خامخا به یو مادي د تکلیف ټول ولا غیر د تکلیف نو صحیح پر یو متل دی او په یو ورو کې بل ورو نه نیو شي دا چې ترې دې چې یو جرم یو ورو کړه باندې بل ورو نه نیو شي مو تاسو موږ ته صدر نه هم سو مو هم مجبور یو سو یره دې دا تاسو څه کار وکړي چې په کوم کار څه په کاري دي یاره چې کیا کومه چې وایي نو راو کې لا قانوني کاروي وکړي نو په خپل وسه نو ټیک دې موږ پر دې یو مسله باندې موږ سوي ټیم کو دې سلوشن کولو ټیک دا نه دي چې دا مسله